کباب والا دنن سبا و خبر دی په یو کلی کې خانوم باندې یو هلک وو د هغه کباب والا دکان هم وو دکان کې با ورسره کملو هم کار کولو د خان دکان ته یو ورځ مشرف راشي خان وروره ما ته نیم پوای ولګوه ډېر زیات وږیم چې الوکه مې ورباندې ختمه شي ولې نه درته وبې لګومه که ملو مشرف ته نیم پوای ولګوه او لیمبو هم ورسره کیږدوه چې لا مزه وتره پرېږدوي مشرف کباب ته کینی او کباب په خوړلې کي خان څه زبردست کباب پخوي سخته مزه یې وکړله ما کار کړه او ډېر سخت ستړومه خو ستړمنې مې په دې کباب باندې وباسنه د خان کباب صفت هر چا کولو په دې وخت باندې یو ګاډه راشي هغه ګاډي نه سلطان سیټ او ګجر رکوی شي ای د کباب والا زمونږ دپاره یو کیلو کباب ولګوه سیټ صاحب تاسو زمونږ کباب خوري یا مزاق کوي راپسې کباب والا دا ته څنګې خبرې کوې سیټ صاحب خو ډېر نرم زړه والا دی او دې کې ته کابور هم نشته دی غریبانو سه غریب دی او مالدارو سره مالداره دی خانو دا خبره دی ما خو په اول ځل داسې سیټ ولیدلو چې غریبانو هوټل کې هم کباب خوري زه درته کباب لګومه کباب والا داسې وکړه دلته کې څو هم ناست دي هغوی ته زما له طرفه کباب ولګوه پیسې زه درکوم څه سیټ صاحب ستاسو له طرفه ډېره مننه کوم دغه خلک خو به ډېر خوشحاله شي ځکه چې د چا وس نشته دی زمونږ سیټ چې څومره دولتمند دومره صحي هم د ټوله ورځ غریبانو باندې خرچې او مرچې کوي بیا سلطان او ګجر کباب ولګوي او کباب په خوړلې کې څه کلا کباب اوخري د پیسو اوسلولې دپاره مخکې ورشي سیټ صاحب زمونږ د وسې چې څومره کوشش کیږي هغه مونږ کوو کباب کې تاسو ته کباب مزه درکړه او که نه یار حد دې کړه دی په دې کباب باندې ګجره ورکه دې کباب والا ته 5000 زما له طرفه انعام هم چې دا خوشحاله وي پیسو ورکولې نه بعد سلطان هغه نه لاړ شي آره خان دا خو ډېر مالدار او صحي انسان و موږ کې ټولو باندې کباب هم وخوړل او تا ته انعام هم درکړلو کملو خدای نه ډېر شکر کوم چې داسې انسانان اوس هم موجوده دي چې د غریبانو خیال ساتي خانه دا که څوک و ډېر مالدار او تا ته انعام هم درکړلو او موږ باندې مفت کې کباب هم وخوړلو یار ما ته هم پته نشته دی چې دا څوک و خو څنګه چې راغلو نو موږ تاسو باندې د پیسو باران یې وکړلو خانه دې ځل خو خطا شولو که بیا راغلو نو بیا ورنه پوښتنه وکړه چې اخر دغه دولت دې سره کومه نه راغلو چې دا دومره مالدار او سخي دی حیرانه دا خبره خو دې ښه وکړله خو کرا خو شي که نه دغه ورځ تېره شي کله چې سبا وختي شي نو سلطان بیا د خان دکان ته راشي آره د کباب والا بیګا مې ستا کباب خوب کې هم کتلو خو چا نه رکولو وختي چې پاسېدم نو اول ستا کباب اراده مې وکړله چې د دې کبابو زه ضرور خورمه سیټ صاحب ولې نه په دواړو سترګو راشې زما اول ګر هم تاسو یې داسې وکړې یو کیلو کباب ولګوې ګجره تا ته خو پته دی چې زما کوم څیز خوښ شي نو بیا زه څه کوم او ما ته پته دی چې ته بیا څه کوې کباب والا سیټ صاحب مطلب دا دی چې د دې څه خوښ شي هغه ته 50000 روپۍ انعام ورکوي څو 50000 روپۍ زما زړه باندې خوشحالۍ نه ځای نشته دی ګجره داسې وکړه 50000 دې ته ورکړه او 50000 د بل ته ورکړه چې دا هم خوشحاله شي بیا هغه نه بعد سلطان او ګجر کباب ته کینی او کباب په خوړلې کې آره خان زمونږ خو قسمت کولاړ شول اوس ورشه څه چل کې ورنه تپوس وکړه چې دې سره دغه دولت کومه نه راغله دی واک معلوم نه خدا خبره هیره وه چې زه ورنه تپوس وکومه خانه هیریږي به نه چې تا د 50000 نوم اورېدله دی دې خبرې نه بعد خان سلطان ته ورشي سیټ صاحب یوه پوښتنه کوم که ستاسو اجازت وي ولې نه کباب وره څه خبره وي وکړه سیټ صاحب زما دا پښتنه وه تاسو ماشاءالله ډېر مالدار یې اخر دغه دولت تاسو سره کومه نه راځي چې تاسو خلکو ته هم ورکوي خپله هم ډېره خرچا کوي کباب والا اوس دې دا کار خبره وکړله اصل کې زما د ملګري یوه کپنۍ دی هغې کپنۍ کې ما 10000 روپۍ جمع کړي وي هغو روپۍ باندې بزنس کېدلو یعنې کاروبار یې په کولو بیا ما ته اخ کې ګټه جوړېدله 500 کروڑو ته ورسېدله ها نو ستا خبرې مطلب دا دی چې تا 10000 روپۍ جمع کړلې هغه ډبل کېدلې
او بالکل هم دغه خبره ده ما چې 1000 روپۍ ورکړل نو هغه نه 60000 جوړ شولې بیا ما 60000 ورکړل هغه نه 70000 جوړ شولې دسی زما پیسې ډېرې دلی وستا ته هم ښکاری چې زه څومره ملدار یم سیر صاحب کدی خپل کې مونږ ته هم لا کوشش وکي چې د کباب خرڅول نه خلاص شو دا به په مونږ باندې ډېر لوی احسان وي کباب والا ته چې سوای دی د پر پیسې لګيږي پیسې دا سره پیسې شتا دی او کنه ګجرا د تو څنګه خبرې کوي که پیسې ور سره نه وینو زه به ورکو مدا څه خبره ده نه سیر صاحب پیسې ما سره شتا دی تاسو فکر م کوئ د پیسو 100000 روپۍ پرې ما جمع کړي دي او تاسو دومره وکړئ خپل ملګري څخه خبره وکړئ چې زما والا پیسې هم ور سره جمع کړي ها چې پیسې در سره وینو بیا خو خلاصه خبره ده زه خبره کوم خپل ملګری سره تاسو فکر م کوئ خو ته چې وکړه زما بنګلې ته پیسې راوړه د کلي شاته زما بنګله ده سیر صاحب تاسو ډیره مننه کوم چې تاسو زموږ دپاره دومره تکلیف کوئ خو سیر صاحب که د ما سره نوکر دپاره هم کوشش وکړي دوی هم څه نه څه پیسې جمع کړي دي کباب والا ته فکر م کوه ته خو زما دوست شولې ستا ملګري زما ملګري دي څوک چې هم در سره روالي راوله دی خبرونه بس سلطان او گجر اغانا لاړ شي آره خان څه وشول پوښتنه دی ورنه وکړله او کنه خان کملو ته هر څه بیان کی هغه نه بد کملو وایي خان ما سره هم کور کې 15000 روپۍ شته دي زه هم در سره پیسې جمع کومه ځکه چې دی کباب نه زه هم ډېر تنګ یم کملو ما ورسره خبره کړې ده هغه وویل ستا ملګري زما ملګري دي اوس داسې کوو حیران ته هم وایو که د هغه هم څه پیدا وشي بیا په سبا خان کملو او حیران پیسې خستی وي او سلطان بنګلې ته ورشي سیر صاحب مونږ راغلو ما سره د یو نوو ملګره هم د دې هم پیسې راوړي دي ها پیسې مې راوړي دي ما بېګا شپه ملګري سره خبرې وکړلې هغه وویل چې ستا ملګري دي نو زه به ورته خامخا پیسې جمع کومه سیر صاحب 100000 روپۍ ما راوړي دي 15000 د کملو دي او 100000 د حیران دي بیا مونږ تاسو سره کله ملاو شو د پیسو دپاره تاسو داسې وکړئ یوه میاشت پس راشئ تاسو ته به ډبل روپۍ ملاو شي خانه تا ته به 40000 روپۍ ملاو شي او ستا نوکر ته به 100000 روپۍ ملاو شي او د بل ملګري ته به 14000 روپۍ ملاو شي سیر صاحب زه خو وایم چې لږ به لیټ راشو دوې میاشتې بد به راشو چې زمونږ پیسې تریپل شي دا خبره خو دې ښه وکړله بس همداسې وکړې اوس راسره روټۍ خورې او که نه نه سیر صاحب ډېره مننه کوم بس زمونږ دا کار وشي دا زمونږ روټۍ هم دی خان کملو او حیران اغانا لاړ شي سلطان آخر هم زمونږ شوړه ولګېدا خوله دې ماته شه سیر صاحب نه شي ویله هغوی څه لاړو زه تاره ته سلطان شروع کړو سلطان هغه خو ایک ټینګ و نوره خو زما ګڼ کپ ملګری ګجره دې کلي کې خو ډېره ښه شوړه ولګېده کم سې کم 30000 روپۍ خو شولې اوس دې کلي نقیص پکوو داسې نه وي چې راباندې څوک خبر شي وخت تېرېدو سره دوې میاشتې تېرې شي خان کملو او حیران د سلطان کور ته ورشي خو څوک ورکې نه وي موجود او دیوال باندې ورته لیکلي وي چې تاسو مې لوټ کړلې او بنګله د کرایې دی الا تیرړه پتنګ کباب ولې ډی تکړو دوستانو دها کہانی دغه پورې وا دی کہانی نه مونږ ته څه سبق ملويږي کمنټ کې خپل رایا ضرور ولیکي که تاسو دغه ویډیو خوښ شي نو دا در سره لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ بری ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان